تولو دنیا مون پیژنې چې مون فنکار یو سمره چې فنکاران دي هم دغه مسله ده چې بازار ته ځي او راځي او سودا پسې هر څه چې کوي پولیس چې دغه کې ډېر اذیت کوي مونږ پولیس نه ډېر زیات مونږ سره لږ کارت شته او نه دغه شته هغه ویزام چې مونږ سره و هغه هم ختمه شوه او مونږ ته خو ویزام نه میلاوېږي او چې اپلای کوو پس دوباره کنسل کېږي هغه رزق کېږي دا تقریبا څو ځله ده چې زمونږ فنکاران هغه خپل رزق پسې ځي خپل یو څو روپۍ پسې ځي خپل ماشومانو ته مثلا یو څه هغه اخلي څو کسان چې پولیس نیولي وو هغه هغې څه غریبان څه ګناه وو بس هغه غریبانه نیولی دی تقریبا دوه میاشتې هغه جیل کې وو زنجیرونه هغې لاس کې تللي وو ولچکونه تللي وو چاکي اوس د زمغه ملګری نشول شي وي هغه د پار زمغه د اغه ز صدر شمس د منډي تړو خې تیرې سلويخ تر زونه اوس بیا تاریخ ته سبا کې خيري نو اغه ملګری د هلي زلې کوي دلته مونږم چې کم ځکه ملګری 19 شي سره د پی او ار کارډز دی ور سره پی او ار ټوکن نمبر ورته ملو شي دي بیا په هم دلته د 14 فورنرز اکټ چکم د فاده د پی دی ولګي بیا ډیر په ګرانۍ سره موږ را خلاصو نو بس لګیا یو هغه خپل کار کې موږ خپل کار کوو نو هغې نه خلاصېدل نشته دي خو دلته زموږ ملک کې په چې کوم ریفیوجیز دي هغوی خیر زموږ خپل سټیزنس ته دومره رایټس نه ملو شوي لکه په آئین کې زموږ ډیر زیات رایټس موجود دي خو موږ ته هم چې دومره ډیر زیات رایټس څه دي چې لکه هغه نه دي ملو شوي نو هغه شان دي زموږ ریفیوجیز دي هغه ریفیوجیز چې دلته راشي نو دلته خپل ادارې دي هغه ادارو ته چې دننه دوی تللی شي دوی هلته باقاعده لکه خپل رایټس کلیم کولی شي او دلته چې دننه ښه ښکلی ژوند تېرولی شي تر څو پورې چې دننه د هغوی د ملک چې کوم حالات دي هغه حالات ټیک شوي نه دي خو الله نامه شه امید لرو چې خیر سره وشي خو بس دا ناممکنه ده چې فنکاران دوباره هلته لاړ شي خپل ژوند آزاد وکړي ډېر مشکل دی دا یو ځل نه دی او مونږ تقریبا څو ځله چې مونږ خپل ژوند جوړوو بیا خرابېږي دا خو ډېره مشکل خبره ده چې یو انسان خپل ژوند جوړوي زیرو نه چې ستارټ کوي ژوند هغه شل کاله خپل کور مور هر څه جوړوي که نه ختمه شي بیا دوباره هغه څنګه جوړ کړي ډېر مشکل دی